په کندهار ولایت کې د 03 قطعي تازه میړانه او وطنولي په کندهار کې د طالب ډلګۍ مشر عبدالرحیم مشهور په حاجي سفر په ګډون 14 وسلوالو طالبانو ته مرګ ژوبله اوښتې. تېره شپه د ملي امنیت 03 قطعي ځواکونو د کمانډو او ملي پولیسو سره په ګډه د کندهار ښار د 8مې حوزې اړوند د محبس شاوخوا سیمو کې چڼیز عملیات ترسره کړي چې په پایله کې د طالب ډلګۍ مشر عبدالرحیم مشهور په حاجي سفر، احمد الله مشهور په مولوي عبدالحکیم، نیک محمد مشهور په نواز شریف او 3 نور نامعلوم طالب ترهګران وژلي دي او 4 تنه نورې مرګونې ټپیان کړي دي. په یادو عملیاتو کې د وسلوالو طالبانو یو واراده 4 رنګه پیلډر موټر، یو واراده سور رنګ بایپور او 2 میله پیکا تخریب شوي او له منځه تللي دي او عملیات اوس هم دوام لري. بلخوا افغان ځواکونو فاریاب کې هم 23 طالبان وژلي. افغان ځواکونو تېره شپه د فاریاب ولایت په پښتونکوټ ولسوالۍ کې پر طالبانو عملیات ترسره کړي چې په پایله کې 23 تنه وژل شوي او 3 نورې ټپیان کړي دي. ملي دفاع وزارت څخه په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې په یادو عملیاتو کې د طالبانو یو شمېر وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي دي. بلخوا افغان ځواکونو تخار ولایت کې هم 20 طالبانو ته مرګ ژوبله اړولې. افغان ځواکونو د تخار ولایت په مرکز تعلقانو کې پر طالبانو عملیات ترسره کړي چې په پایله کې 20 تنه وژل شوي او نور ټپیان شوي دي. کورنیو چارو وزارت څخه په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې په یادو عملیاتو کې د طالبانو یو شمېر وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.